بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلالي دخبروني منوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د خپلې ځواني ساتنه وکړئ. قدرمنو اوریدونکو، که څوک غواړي چې له ګناهونو نه بچ شي او د خپل ځواني د الله رب العزت د دین په خدمت کې او د اسلام په خدمت کې تیر کړي، نو هغه ته ښایي چې د خپل نظر ساتنه وکړي. او که غواړي چې د نیکانو په څیر شي، نو د نیکي اسباب دې خپل کړي، نیکانو سره د ناسته ولاړه وکړي، د هغو صفات او د هغو اخلاق دې خپل کړي. او که څوک غواړي چې د هلاکت له ځای نه ځان وژغوري، نو هغه دې د بدانو ملګري پرېږدي، د هغو مجلس دې پرېږدي، هغو سره دې ملګرتیا پرېږدي. ځکه څوک چې د ګمراهي او ګناه په لاره روان وي او بیا هم د کامیابي هیله کوي، نو داسې کس ناپوه او د تباهي پر غاړه ولاړ دی. داسې کس تل وایي چې زه الله مهربان دی او بچ کیږم. او زما ورور جانه، الله مهربان دی، خو د الله یو صفت قهارم دی چې الله به دې بیا نیسي، الله نه به چیرته ځي. هغه امیدونه چې تا ته شیطان درکوي، په هغو امیدونو باندې مه دوکه کیږه. د شیطان مه منه، د خپل رب ومنه. که داسې وای، نو بیا دعا او توبه څه معنا لري؟ او د دعا او د توبې ګټه بیا څه شوه؟ حقیقت دا دی چې انسان یوازې په افسوس کولو نه خلاصیږي، بلکې له هغې سره د علاج کولو اړتیا هم شته. نو که له بد نظری نه دې ځان وساته، الله به دې له ډیرو نورو ګناهونو څخه وساتي. دا علاج دی چې ځان به له ګناه نه ساتي. او که د خپل نظر ساتنه ونه کړي، او ورځ تر بلې به ته په ګناه کې اخته کیږي. د الله رب العزت هیڅ حکم د حکمت نه خالی نه دی. تاسو ګورئ، الله رب العزت په سورة نور کې دیرشم آیت کې خپلو مسلمانانو بندگانو ته دا حکم ورکوي چې د خپل نظرونه ښکته وساتئ. حرامو ته په خپلو نظرونو باندې مه ګورئ. الله وایي: قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذالک ازکا لهم ان الله خبیر بما یصنعون. الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې مؤمنانو نارینهو ته ووایه چې خپل نظر تر کنترول لاندې وساتي، او ځانونه د فساد اخلاقی نه وساتي. دا د هغو لپاره ډیر پاکه کړنلاره ده. هغوی چې څه کوي، الله پرې خبریږي، د الله نه څه پټ نه پاتې کیږي. علامه ابن کثیر رحمه الله د دې آیت په تفسیر کې لیکي: الله رب العزت حرام و شیانو ته کتل منع کړي دي، نو که کله په غلطي کې نظر ورغی، باید چې زر ښکته شي. الله خو ته منع کړې چې حرام په سترګو باندې مه ګوره، خو که یو ناڅاپه د چا سترګې په حرامو باندې ولګېدلې، بیا دې د خپل نظر د هغه نه تابع کوي، بیا لپاره دې ورته نه ګوري. علامه قرطبی رحمه الله د دې آیت په تفسیر کې لیکي: د زړه په دروازو کې تر ټولو لویه دروازه نظر کول او کتل دي. نو له همدې امله له هرې فتنې نه نظر ښکته کول ضروری دي چې د خپل سترګو ساتنه وکړئ. الله وایي: ذالک ازکا لهم. دا د سترګو ښکته کول او د نظرونو ساتل، دا د مؤمنانو لپاره ډیر ښایسته او ډیر پاک دي.
علامه ابن کثیر لیکي معنا دا ده چې نظر ښکته کول د زړه او ایمان د پاکوالي او د تقوا سبب کیږي، لکه علما کرام چې فرمایي من حفظ بصره او رسه الله نورا فی قلبه. څوک چې د خپل نظر ساتنه کوي الله رب العزت به یې په زړه کې نور پیدا کړي. نو چې الله دې په زړه کې نور پیدا که بیا به ته په ګناه باندې نه سمیږي. الله دې زموږ په زړونو کې نور د ایمان ته ځای ورکړي. د بخاری حدیث دی، حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الله رب العزت د هر بنی آدم لپاره د زنا یوه برخه لیکلې ده چې خامخا به یې کوي. د سترګو زنا کتل دي، د ژبې زنا د هغې په اړه خبرې کول دي، د نفس زنا د هغې خواهش کول دي، او په پای کې شرمځای یا د زنا تصدیق کوي او یا یې تکذیب کوي. حافظ ابن حجر رحمه الله په فتح الباری شرح د بخاری کې د دې حدیث په پای کې لیکي چې ابن بطال رحمه الله ویلی دی په دې حدیث کې ځکه حرامو لیدلو او خبرو کولو ته زنا ویل شوي چې دا دواړه د زنا لور ته حقیقي دعوت ورکوونکي دي، که کتل دي او که خبرې کول دي. الله دې په موږ رحم وکړي. نو درنو ځوانانو، مسلمانانو ورونو او خویندو، موږ او تاسو مسلمانان یو. الله رب العزت د مسلمان مور او د مسلمان پلار نه پیدا کړی است. په اسلامي کورنۍ او اسلامي ټولنه کې ژوند کوو، راشئ د اسلام پیغام واورئ. او د اسلام پیغام هغه دی چې ما درته واوره او پرې عمل وکړئ. نن خو د اسلام دښمنان غواړي چې مسلمانان په جنسي خواهشاتو کې د اخته کېدو په وسیله تباه کړي. هغه که د تصویر له لارې وي او که د تلویزیون له لارې وي او که د ډیش له لارې یا د کیبل او د نت له لارې وي، نو مسلمان ته په کار ده چې له دې شیانو نه ځان وساتي، ځکه له اروپایي چینلونو نه به یا د فاسدو چینلونو نه به تاسو څه زده کړئ. په هغو کې خو له بېحیایي او فحشا پرته بل هیڅ هم نشته چې زده کړه ترې وشي. لکه نن ورځ چې په دې رسانیو کې تاسو دا سریالونه وینئ، کورنۍ فحشا ته بلي، فساد ته بلي، او حتی دې ته بلي چې د کور نه فرار وکړي وتښتي تر خلکو پسې. دا د چا مسؤلیت دی؟ دا د هغه مشر پلار مسؤلیت دی چې په هغې کورنۍ کې ژوند کوي. دا د هغې مشرې خور مسؤلیت دی، د مور مسؤلیت دی چې په هغې کورنۍ کې ژوند کوي. دا د هغه مشر رور مسؤلیت دی چې په هغې اسلامي کورنۍ کې ژوند کوي، چې دا د فساد منابعو او د فحشا منابعو ته په کور کې ځای ورنه کړي، تر څو زموږ خویندې او وروڼه اخلاقي فساد ته دعوت نه کړي، دغو سریالونو د خلکو نه د حیا او د پردې جامه وویستله، په فساد کې اخته کړل. او که خدای مکړه چې پلار خپله ورته ناست دی دقیقې ګوري، مونځ ورته یاد نه دی، جمع ورته یاد نه دی، د خوراک او د څکاک وخت ورته یاد نه دی، یا مور په خپله په سپین سر باندې ورته ناسته ده، د مسیانو او د زمنو خاونده ورته ناسته ده، نو د هغو کوچنیانو او ماشومانو نه به موږ څه ګیله وکړو چې په هغې کورنۍ کې ژوند کوي؟ الله نه وویریږئ. یو ورځ به الله رب العزت خپل حضور ته درئ، الله رب العزت به درنه پوښتنه کوي، په خپل لاس باندې ځانونه د هلاکت څا ته مه غورځوئ. راشئ د خپلې ځواني ساتنه په دین سره وکړئ، د خپلې ځواني ساتنه په اسلام سره وکړئ، او په خپلې ځواني کې د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو پابند شئ، تر څو چې د آخرت په ورځ د الله رب العزت د رحمت در سوري لاندې ودرېږئ. د دنیا په ژوند باندې کله هم مدوکه کېږي، ډېر لنډ ژوند دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په دې دنیا کې پاتې نه دی، بیا موتا څوک یاست؟ کاره خبره د قدرمنو اوریدونکو، چې د ګناه د راکمولو لپاره د نظر حفاظت کول تر ټولو ښه لاره ده، ځکه له حرامو شیانو څخه د نظر په ښکته کولو کې ډېرې ګټې دي. یوازینۍ ګټه دا نه ده چې سړی پرې له زنا څخه بچ کیږي، بلکې ځینې نورې ګټې هم لري چې امام ابن قیم جوزی رحمه الله په خپل کتاب روضة المحبین کې ذکر کړی دی.
اول دا هغه کسان چې د خپلو نظرونو ساتنه کوي، د خپل د سترګو ساتنه کوي، هغه به له افسوس کولو نه خالی وي. زړه باید افسوس کولو نه خالی وي، ځکه کم سړی چې خپل نظر آزاد پریږدي همیشه به په افسوس کې وي. له همدې امله زړه ته تر ټولو خطرناک شی د نظر آزاد پریښودل دي، ځکه سترګې د زړه کاشوغې دي، او زړه چې یو ځل په یو شي ورشي بیا ترې صبر نشي کولی، او چې ترلاسه یې نه کړي نو بیا د تل لپاره بیا افسوس کوي. او د زړه افسوس نه هله موږ او تاسو بچ پاتې کیدلی شو چې د خپلو سترګو او د خپلو نظرونو ساتنه وکړو. دویم دا قدرمنو اوریدونکو، د نظر په حفاظت کولو سره په زړه، څیره او ټول بدن کې یو نور پیدا کیږي، او په بدنظری سره په څیره او زړه باندې تیاره خپریږي. تاسو یو وارې د هغو کسانو څیرې او زړونو ته وګورئ چې هغوی د خپلو نظرونو ساتنه کوي، چې الله رب العزت د هغوی په چهره کې څنګه نور ایښی. او یو وار د هغو کسانو څیرې او زړونو ته وګورئ چې هغوی د خپلو نظرونو ساتنه نه کوي، ستاسو په سترګو کې به تور او بې نوره ښکاره کیږي. دریم دا چې د نظر په حفاظت کولو سره هوښیارتیا او پوهه نصیب کیږي. که غواړئ چې هوښیارتیا هم په نصیب شي، پوهه هم په نصیب شي، نو د خپل د سترګو ساتنه وکړئ، حرام پې مه ګورئ. څلورم دا چې د نظر په حفاظت کولو سره د علم دروازې پرانستل کیږي، او په بدنظری سره د علم دروازې بندیږي. دا د نظر د ساتلو ګټې دي. که غواړئ چې د علم دروازې الله درته پرانیزي، الله رب العزت دی په هر څه باندې پوکی، نو د خپل د نظر ساتنه وکړه. او که څوک د خپل د نظر او د سترګو ساتنه نه کوي، په هغه باندې د علم دروازې بندیږي. پنځم دا چې د نظر په ساتنه سره په زړه کې قوت او زړورتیا پیدا کیږي، او په بدنظری سره بې زړهتوب پیدا کیږي. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جبن او د بې زړهتوب نه پناه غوښتې ده. شپږم، په زړه کې خوښي پیدا کیږي، ځکه سړی چې کله د خپل نفس او شیطان مخالفت وکړي، په زړه کې الله رب العزت خوښي پیدا کوي. او د زړه او د نفس مخالفت موږ هله کولی شو چې د خپلو نظرونو او سترګو ساتنه وکړو. او که د خپل نظر او د سترګې ساتنه ونه کړي، نو تا د خپل نفس او د شیطان مخالفت ونه که، بلکې د هغو دې ومنله چې د هغو دې ومنله، بیا به د زړه کې خوشحالتیا نه وي، خفګان به وي. اووم دا چې د نظر په ساتنې سره زړه د شهوت له قید نه راخلاصیږي، ځکه اصلي بندي هغه څوک دی چې د شهوت په لومه کې گرفتار وي. اتم دا چې د نظر په ساتنې سره د ګناه دروازې بندیږي، ځکه بدنظری د ګناه بلنه ده، په داسې حال کې چې الله رب العزت له دې ګناه نه منع کړې ده. نهم دا چې د نظر په ساتنې سره عقل پیاوړی کیږي او زیاتیږي، او په بدنظری سره عقل کمزوری کیږي. لسم دا چې د نظر په ساتنې سره زړه له شهوت او غفلت نه خالی کیږي، او په بدنظری سره سړی له الله رب العزت او آخرت نه غافله کیږي. نو درنو ځوانانو، خویندو او ورونو، هغه فواید چې ما تاسو ته ذکر کړل، دا هله موږ او تاسو ترلاسه کولی شو چې د خپلو سترګو او د خپلو نظرونو ساتنه وکړو. کم د خپلو سترګو او د خپلو نظرونو ساتنه وکړه، الله به موږ له ګناه نه ساتي، الله به موږ له فحشا نه ساتي، الله به موږ له بدبختیو نه ساتي. نارینه به هم حرامو ته نه ګوري، او ښځینه به هم نارواو ته نه ګوري. یو ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خپل کور کې ازواج مطهرات رضی الله عنهم سره ناست و، دوه بیبیانې ورسره وي. نو یو صحابي دی، لوم دی، حضرت عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنه، هغه راځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته. هغه دوه بیبیانې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ناستې دي، هغه د خپل ځای نه پاتسي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې تاسو ولې پرده ونه کړه؟ هغوی ورته وایي د الله رسوله، دا خو لوڼ دی، موږ نه ویني.
محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته فرمایي که دا لونډی تاسو نه وینئ نو تاسو خو لنډې نه یاستئ، دا خو وینئ. افسوس د هغو ښځو په حال باندې چې ورځ تر بېګا په بازارونو او په سړکونو باندې ګرځي، د هغو حال به د آخرت په ورځ څه وي. حرامو ته په خپلو سترګو باندې ویني، ګوري کله تلویزیون، کله ویسیار او کله سیریال او کله نامحرمه خلک. په داسې سترګو کې به الله رب العزت د آخرت په ورځ باندې قیر تویی، په قیر به یې لنډې کوي. راځئ خویندو او ورونو د خپلې ځواني ساتنه په دین سره وکړئ. د الله د دین او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین خادمان شئ. په دې کې عزت هم دی، په دې کې سکون هم دی، په دې کې قرار هم دی. بل ځای نه عزت شته، نه سکون او نه قرار. په ګناه کې بې عزتی ده، بې اطمینانی ده او تل لپاره سرګردانی ده. الله دې موږ د خپل دین او د خپلو د احکامو او د اوامرو پابند وګرځئ. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. قدر من اوریدون کو بیا هم زمان سلامونا او نیکی هیلی او منی. زنی خلق خدا سی دی چه پا پورا بی پروائی سره په موټر کې سندری اوری و موسیقی اوری، او دې ته هیڅ خیال نه وي که په همدې وخت کې له کومې پیښې سره مخ شي او مړ شي، نو الله ته به څه ځواب وایي. نو ته ډریوره د الله نه وویرېږه. د دې پر ځای چې یو فاسد شی اوریم، قرآن کریم واوره، د محمد رسول الله احادیث واوره په موټر کې، یا د علماو وعظ و نصیحت واوره په موټر کې، چې الله به دې د آفاتو د مصیبتونو او د پیښو نه هم وساتي. که ډریور او موټروان په دې بدبختی کې اخته وي، نو هغه کسان یا سرولی چې دې سره په موټر کې ناسته ده، دا مسلمان دی، باید د دې نه مانع شي. چې زما مسلمان وروره، د دغه اورېدل حرام دی. خدای مکړه چې کومې پیښې سره مخ نه شو، مرګ راته رانه شي، الله ته به بیا څه ځواب وایو؟ الله وایي چې الله بذکر الله تطمئن القلوب، د الله په یاد سره، د الله په ذکر سره زړونو ته اطمینان او سکون حاصلیږي، روح پې خوشحالیږي. د الله په طاعت و عبادت او ذکر سره روح خوشحالیږي. د شیطانی آلاتو په اورېدلو سره روح کله هم نه خوشحالیږي، بلکې هغه روح ټکوي، وجني. نو درنو ځوانانو، له الله نه وویرېږئ. راشي قرآن واورئ، یوارې تاسو سوچ پکې وکئ چې دا څنګه کلام دی. دا غرونه ټوټه ټوټه کوي، داسې کلام دی چې دا تیږې چووي، هغوی نه اوښکې بهیږي. خو ستا زړه داسې فاسد زړه دی چې د قرآن اورېدلو ته کله متوجه کیږي هم نه، که متوجه شي نو د هغه نه پند نه اخلي. د محمد رسول الله حدیث واوره، ته مسلمان یې. د قرآن تفسیر واوره، د علماو کرامو وعظ او نصیحتونه واوره، ته د یو مسلمان په صفت باندې اسلامي ټولنه کې ژوند کوي. الله به درنه پوښتنه کوي. الله دې موږ ته هدایت وکړي. الله رب العزت په سورة اسراء کې څلور شپیتم آیت کې فرمایي: واستفزز من استطعت منهم بصوتک واجلب عليهم بخيلک ورجلک وشارکهم في الاموال والاولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان الا غرورا. الله رب العزت شیطان ته وایي: هر هغه څوک چې په خپلې بلنې سره ښویولی شي، وی ښویوه. د خپل سپاره او د خپل پیاده او پلی ورباندې راوله، په مالونو او اولادونو کې ورسره برخوال شه، او هغوی د وعدو په دام کې ونښلوه، او له دوی سره د شیطان وعدې له یوې غولونې پرته نور هیڅ هم نه دي، بلکې شیطان تل لپاره انسان دوکه کوي. نو ګرانه ځوانه، دا به ستا ډېره لویه تباهي چې د الله نه منې او د شیطان منې. نو ته راته وایه ګرانه ځوانه، ته په تباهي روان یې که په کامیابي باندې؟ نه والله، چې په تباهي روان یې، پرېږده د تباهي لاره. د خپلې ځواني ساتنه وکړه، د محمد رسول الله ومنه، چې په آخرت کې د هغه تر څنګ په جنت کې. شیطان مه منه، که ځان سره به د جهنم ته اوکاږي.
الله رب العزت همدارنګ په سورة لقمان کې شپږم آیت کې فرمایي ومن الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله بغیر علم ويتخذها هزوا اولئک لهم عذاب مهین. الله رب العزت فرمایي او له همدې انسانانو نه داسې څوک هم شته چې عبس خبرې اخلي او پیری، چې خلک د الله له لارې په بېعلمي سره ګمراه کړي او د دغې لارې په بلنې پورې مسخرې وکړي. د دغسې خلکو لپاره الله رب العزت فرمایي سخت سپکوونکی عذاب دی. حضرت عبدالله ابن مسعود په الله قسم یادوي چ الله وای ومن الناس من یشتری لهو الحدیث، قسم یادوي چې له دې نه سندرې او د سندرو آلات مراد. ځوانه، الله دې لپاره ته نه یې پیدا کړی چې ته مساد اورې، په منکراتو کې اخته یې، د شیطان په صف کې ځان مه درو. راشه د محمد رسول الله په صف کې ودرېږه. د الله رب العزت د مؤمنانو او مخلصینو بندگانو په صف کې ودرېږه. شیطانی صفت د ځان نه لرې کا. همدارنګه الله رب العزت په سورة نجم کې 59 آیت نه تر 25 آیت پورې فرمایي افمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وانتم صامدون فاسجدوا لله واعبدوا. الله فرمایي نو آیا همدا خبرې دي چې تاسې پرې تعجب ښکاره کوئ، خاندئ او ژاړئ نه، او په سندرو غږولو سره د هغو مخه نیسئ، سر ښکته کړئ د الله په وړاندې او بندګي په ځای راوړئ؟ په دې آیت کې هم سندرو ته اشاره شوې او د مشرکینو دا صفت پکې بیان شوی چې کله به قرآن لوستل کېده دوی به سندرې غږولې. نن هم د جوماتونو نه د الله اکبر، د اشهد ان لا اله الا الله، د اشهد ان محمد رسول الله، د حی للصلاه و حی للفلاح نارې پورته کېږي. اما ظالمانو د خپل ټیپونه یا په موټرو کې یا په دوکانونو کې یا په موبایلونو کې او یا په هوټلونو کې پورته کړي د الله نه نه ویریږي. دا د مشرکینو صفت وه. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. یو وارې خپل اعمالو ته متوجه شي، وګورئ چې په کومه باندې موږ او تاسو روانو او څه کوو. زه تاسو ته ستاسو د یو واړه ورور په صفت باندې سپارښتنه کوم چې په دنیا کې څو ورځې محدود ژوند لرئ، په دې کې د خپل رب د خپل ځان ناراضي کړئ، د خپل ځواني ساتره په دین سره وکړئ، په اسلام سره وکړئ، په قرآن سره وکړئ. هیله ده چې الله به د عزت ژوند درکړي، د دې ذلت نه به الله موږ وساتي. نن ورځ چې د مشرکینو او د دوی د مفسدینو او غلامانو لاسونه زموږ په وینو باندې سره دي، وجه څه ده چې موږ د الله د دین نه مخه ګرځولي؟ نه، راشئ د خپلې ځواني ساتنه د الله په دین سره وکړئ، د الله د دین خادمان شئ. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شو. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند د نیکمرغه، خاط بریالی او کامیاب اوسئ. हो गया रही रोना
هر ځای کی آتا اوستا زنگ ونا نورانی و هر ځای کی آتا اوستا زنگ ونا نورانی ستا غلام ستا غلام ستا غلام غلام زانی ستا غلام ستا غلام ستا غلام غلام زانی لاړه څنګه نیمه خوشاله دنیا نه ارمانی لاړه څنګه نیمه خوشاله دنیا نه ارمانی ستا ګلاب ستا ګلاب ستا ګلاب ګلاب زانی ستا ګلاب ستا ګلاب ستا ګلاب ګلاب زانی مونږ دې پریښودو غمو ستو خستو لاری مون دې پر خود غموتا تا ستو خستو لاری جدائی دې ګرام راوړ د ټولو مې پرشن جدائی دې ګرام راوړ د ټولو مې پرشن ستا ګلاب ستا ګلاب ستا ګلاب ګلاب زانی ستا ګلاب ستا ګلاب ستا ګلاب ګلاب زانی لاړ څنګه نیمه خوشاله دنیا نه ارمانی لاړ څنګه نیمه خوشاله دنیا نه ارمانی ستا ګلاب ستا ګلاب ستا ګلاب ګلاب زانی ستا ګلاب ستا ګلاب ستا ګلاب ګلاب زانی